رامبل دغه ته اصلا رامبل معنی چې د چغې وهلو ته رامبل وي. نو رامبل سټریپ چې دی ګوره ما تاسو ته ویل چې کله په رامبل سټریپ هغه زیړ پټې چې وي په هغې باندې چې موټر ورشي موټر شور کوي. نو رامبل چې دی چغې وهلو ته وي. نو لکه دی لفظي معنی چې والي نو داسې راځي لکه موټر هم چغې وایي. نو ځکه هغه چې دی واړه جمپونه غوندې دي چې موټر پې تیز ورشي شور کوي. د هغې د وجې هغې ته رامبل سټریپس وایي. On a road where trams operate, which vehicles will be most at risk from the tram rails? Cars, cycles, buses, lorries. On a road where trams operate, which vehicles will be most at risk from tram rails? کوم ځای کې چې ټرامونه چلیږي د هغه ځای کې به د ټرامونو د پټلۍ نه ریلز چې دی ټرام ریلز د ټرین پټلۍ ته وي. هغه اوسپنې کوم باندې چې ټرام تیریږي دغه د ټرام ریل د ټرام د پټلۍ نه به چاته ډیر خطر پیښیدلی شي. موټر ته، سایکلز ته، بس ته یا لارۍ ته. سایکل ته. او وجه څه ده؟ سایکل ته به ولې خطر پیښېدو چانس ډیر وي؟ ځکه چې د سایکل ټیرونه چې دي هغه د ریل ګاډي یا ټرام پټلۍ چې ده په هغې کې نښتلی شي. د دې د وجې هغې ته خطر ډیر وي. ګوره ښه زه تاسو ته تصویر وښیم. ځکه د سایکل ټیر خو وړوکی که نه هغه چې کوم ځای کې ټرمونه چلیږي دلته که موږ وګورو یعنې دغه ځای کې چې دی دې کې د سایکل ټیر نښلیدلی شي. د دې د وجې کوم ځای کې چې ټرم ریل وي دې ته ټرم ریل وي. نو دې کې چاته ډېر خطر وي؟ سایکل ته. وجه دا ده چې په دې ټرم ریل کې سایکل نښتلی شي د دې د وجې. نو cycles. The narrow wheels of a bicycle can... You're approaching a zebra crossing. What should you do if pedestrians are waiting to cross? Give way to older and infirm people only. Slow down and prepare to stop. Use your headlights to indicate they can cross. Wave at them to cross the road. You're approaching a zebra crossing. What should you do if pedestrians are waiting to cross? تاسو زیبرا کراسینګ ته ورسېدئ. تاسو باید څه شی وکړئ چې هلته پیدل خلک ولاړ دي غواړي چې د سړک نه بل خوا واوړي. نو حتما چې زیبرا کراسینګ کې څوک انتظار کوي نو باید موږ ورته اجازه ورکړو، باید ورته وروشو، ودرېږو تر څو هغوی د سړک نه بل خوا ته واوړي. یو شی په ذهن کې یاد ولرئ دا ویف چې دی ویف د 4 نمبر باندې ویف په لاس باندې اشارې ته ویف وي. کله به هم ویف نه کوئ چاته، کله به هم په لاس باندې اشاره نه کوئ چاته چې د سړک نه واوړي. او وجه څه ده؟ ځکه لکه تاسو خو به بچ کئ، تاسو خو به مخکې ور نه شئ، خو کیدای شي بل طرف نه موټر راشي هغې ونه وی. نو د دې د وجې کله به هم تاسو خپله چاته اشاره نه کوئ چې د سړک نه واوړي. نو باید موږ څه شی وکړو؟ slow down and prepare to stop. باید ورو شو او تیار اوسېږو چې ودرېږو. Slow down and prepare to stop. As you approach a zebra crossing, look... You're driving in traffic at the speed limit for the road. What should you do if the driver behind is trying to overtake? Move closer to the car ahead, so the driver behind has no room to overtake. Wave the driver behind to overtake when it's safe. Keep a steady course and allow the driver behind to overtake. Accelerate to get away from the driver behind. You're driving in traffic at the speed limit for the road. What should you do if the driver behind is trying to overtake? تاسو you're driving in traffic at the speed limit for the road. تاسو په سړک باندې روان یاستئ ټرافیک کې او کم سپیډ لیمټ چې دی څومره چې د سړک سپیډ دی د هغې مطابق روان یاستئ. کو 20 دی 20 کې روان یاستئ، کو 10 دی هماغه د سړک د سپیډ لیمټ مطابق روان یاستئ، زیات تیز نه یاستئ روان.
what should you do if the driver behind is trying to overtake باید تاسو څه شی وکړئ چې کله شاته در پسې کوم موټر را رواني او هغه غواړي چې درنه اوورټیک وکړي درنه مخکې شي نو په هغسې صورت کې باید تاسو څه شی وکړئ کله هم چې شاته در باندې کوم موټر راسي او کوشش کوي چې اوورټیک وکړي نو باید تاسو ورته اجازه ورکړئ چې اوورټیک وکړي وجه څه ده وجه دا ده یو خو دا ده چې چا ځان خطر نه وباسئ بله دا ده کیدای شي پولیسان وي په شخصي موټر کې یا کېدای شي بل څوک وي ایمرجنسي ولري نو د دې د وجې چې دی چې څوک کوشش کوي درنه موټر مخکې کړي نو باید اجازه ورکړي چې مخکې کوي تر څو ځان هم خوندي کړي او هغې ته هم خطر جوړ نه سي نو keep a steady course and allow the driver behind to overtake steady course دغه ته وي keep a steady course مطلب دا دی چې یو دمي دغه ونه کوي لکه یو دم خپل سپیډ راکم نه کوي او یا یو دمي چې یو کار ونه کوي هغې keep a steady course چې څنګه روانه سي هماغسې روان اوسېږئ مطلب دا چې یو دمي داسې ونه کوي چې یو دمي ځان راورو کوي نو علم تاسو په ځان په خطر کې اچوئ چې څنګه روانه سي هماغه روان اوسېږئ خو چې هر وخت کولی سي نو شاته موټر ته اجازه ورکړئ تر څو درنه مخکې شي keep a steady course and allow the driver behind to overtake Keep a steady course to give the driver behind an opportunity to overtake safely. If necessary, slow down. Reacting incorrectly to another driver's impatience. You're traveling along a single track road. There's a passing place on your right. What should you do if you see a vehicle coming towards you? Continue along the single track road. Stop in the passing place. Move over onto the verge. Wait opposite the passing place. You're traveling along a single track road. You're traveling along a single track road. There is a passing place on your right. What should you do if you see a vehicle coming towards you? Single track road هغه سړک ته وي کوم کې چې دوه موټرې د یو بل نه نشي تېرېدلی نو دغسې نری سړک دی د بي او دا چا لیکلي دی بي او څه ګرهه داسې نری سړک دی سنګل ټراک روډ هغه سړک ته وایي کوم کې چې دوه موټرې د یو بل نه نشي تېرېدلی هغې ته سنګل ټراک روډ وایي صحیح ده نو نری سړک دی او پاسینګ پلیس چې دی پاسینګ پلیس هغه ځای ته وایي کوم کې چې تاسو بل موټر ته لار ورکوئ تر څو درنه مخکې شي یا د تېرېدو ځای چې کوم وي هغې ته پاسینګ پلیس وي سوال دا دی چې پاسینګ پلیس ښي لاس ته دی نه لکه څنګه چې دغه دلته پاسینګ پلیس ښي لاس ته دی نو پاسینګ پلیس چې کله ښي لاس ته وي موږ هغه نشو استعمالولی ځکه UK کې چې دی موږ چپ لاس ته ډرایوینګ کوو او یوازې د چپ لاس پاسینګ پلیس استعمالولی شو اوس مثال که دغه سپین موټر زموږ وی موږ یوازې کولی شو چې دغه پاسینګ پلیس استعمال کو کوم چې چپ طرف ته دی اوس دا د ښي طرف پاسینګ پلیس موږ نشو استعمالولی صحیح ده نو که اوس دغه موټر زموږ وی او دغه ځای کې موږ وی دلته اوس موږ وی او مخامخ نه دا زیړ موټر راغلی موږ به څه کول ځکه د ښي لاس پاسینګ پلیس خو موږ نشو استعمالولی هلته موږ نشو نوتلی ځکه هغه چې دی هغه مخامخ نه چې کوم ټرافیک راځي هغې کولی شي هغه هلته نوځي تر څو موږ ته لار راکړي موږ یوازې چپ لاس ته پاسینګ پلیس استعمالولی شو خو که دغلته موږ یو موږ خو واپس داسې نشو کولی چې ریورس راشو که نه نو موږ به څه کوو موږ به د پاسینګ پلیس مخامخ ودرېږو لکه څنګه چې دا سپین موټر ولاړ دی مخامخ نه موټر چې دی هغه چې مخامخ نه راسي هغه به د پاسینګ پلیس ته نوځي چې هغه هلته نوته نو موږ ته به لار خالي شي نو بیا موږ کولی سو مخامخ لاړ شو نو چې کله هم دغسې سنګل ټراک روډ وي او مخامخ نه موټر را روان وي او پاسینګ پلیس ښي لاس ته وي نو موږ باید څه شی وکړو موږ باید د پاسینګ پلیس مخامخ ودرېږو کوم ته چې انګلیش کې پارک اپوزیټ پاسینګ پلیس د پاسینګ پلیس مخامخ باید موټر ودروئ تر څو هغه موټر هغه مخامخ نه چې موټر را روان هغه پاسینګ پلیس ته نوځي او بیا موږ مخکې تللی شو خو که په سوال کې دا نه ویلي چې پاسینګ پلیس ښي لاس ته دی نو بیا موږ چې کولی سو موږ پارک ان پاسینګ پلیس یا سټاپ ان پاسینګ پلیس بیا موږ کولی شو د پاسینګ پلیس کې ودرېږو خو په دې چونکې په دې سوال کې ویلي دي چې پاسینګ پلیس ښي لاس ته دی نو د هغې د وجې موږ یوازې
دا کولی شو چې د پاسینګ پلیس مخامخ ودرېږو پوه شئ په فرق باندې چې wait opposite the passing place څه معنی شوه او یا stop in the passing place ولې هغه جواب نه دی ځکه سوال کې ویلي دي چې پاسینګ پلیس ښي لاس ته دی که نه نو د ښي لاس پاسینګ پلیس موږ نشو استعمالولی هغه یوازې د هغې ټرافیک دپاره یې کوم چې مخامخ نه را رواني نو موږ به څه کوو wait opposite the passing place د پاسینګ پلیس مخامخ به انتظار وکړو تر څو بل موټر پاسینګ پلیس ته نه وځي او موږ ته تیر شو دا سوال هم ډېر When ضروري you دی meet دا هم راځي oncoming اکثر vehicles ټیسټ on a single track road, you should What should you do when you're overtaking a horse and rider? Sound your horn as a warning. Go past as quickly as possible. Flash your headlights as a warning. Go past slowly and carefully. What should you do when you're overtaking a horse and rider کله چې تاسو د اس والا نه مخکې کېږئ باید څه شی وکړئ What should you do when you're overtaking a horse and rider کله چې د اس نه مخکې کېږو باید موږ څه شی وکړو Go past slowly and carefully باید په آرامه او په احتیاط سره carefully په احتیاط سره ډېر په آرامه او په احتیاط سره باید یې موږ مخکې شو Go past slowly and carefully. horses can be You're approaching an unmarked crossroads. How should you deal with the junction? Accelerate and keep to the middle. Slow down and keep to the right. Accelerate and look to the left. Slow down and look both ways. You're approaching an unmarked crossroad. How should you deal with the junction? تاسو unmarked crossroad خو څلور لارې ته وي کوم ځای کې چې چوک وي څلور طرف نه سړک وي هغې ته crossroad وي صحیح ده unmarked crossroad بې نښې نښه چې ونه لري مارک نښې ته وي unmarked بې نښې څه مطلب چې نه ټرافیک لایټ وي نه کم ګیو وی ساینونه وي چې کم اول تلی شي کم دویم تلی شي دا ساینونه هم نه وي نو په هغه څیزي کې باید موږ څه شی وکړو زه تاسو ته به یو عکس وښیم تر څو پې صحیح پوه شو چې unmarked crossroad څه ته وایي کوم ځای کې چې بیخي نښې نه وي چې څوک اول تللی شي هغې ته unmarked crossroad وایي لکه اوس دا وګورئ دا unmarked crossroad دی دلته وګورئ نه ټرافیک لایټ شته او نه په سړک باندې کوم نښې شته چې ګیو وی ساین هم نشته چې څوک اول تلی شي څوک دویم نو په دغه څیزي کې باید موږ څه شی وکړو دغه څیزي کې باید slow down and look both ways باید ورو کو خپل موټر او دواړه سایډونو ته وګورو او وجه څه ده ولې باید ورو کو موټر ځکه د هر طرف نه کیدای شي موټر راسي and look both ways او دواړه طرف ته ولې وګورو ځکه وګورو تر څو ځکه کیدای شي ټرافیک د هر طرف نه په موږ باندې راشي ټرافیک لایټ نشته چې هغې ودرېږي او نه ګیو وی ساینونه شته دی چې هغې به موږ ته اول اجازه راکړي هغې اول ځي نو کیدای شي د هر طرف نه در باندې موټر راشي د دې د وجې باید دواړه طرف ورو کړئ خپل موټر او دواړه طرف ته وګورئ slow down and look both ways be cautious, especially when your view is restricted. The conditions are good and dry. When should you use the 2-second rule? Before restarting the engine after it has stalled. When checking your gap from the vehicle in front. Before using the mirrors, signal, maneuver routine. When traffic lights change to green. The conditions are good and dry. When should you use the 2-second rule? کله چې هوا پاکه وي باران نه وي خشکي وي when should you use the 2-second rule کله موږ کولی شو چې 2 سکنډه قانون تطبیق کړو when should you use the 2-second rule 2 سکنډه 4 سکنډه او بیا چې دي 0 سکنډه دا د څه شي دپاره وي The conditions are good and dry. When should you use the 2-second rule? کله چې هوا پاکه وي باران نه وي واوره نه وي کله باید موږ 2 سکنډه قانون تطبیق کړو کله چې مخکې موټر سره موږ خپله فاصله ګورو نو
الا باید موږ 2 سکنده قانون تطبیق کو. when checking your gap from the vehicle in front کله چې مخکې موټر سره موږ خپل فاصله ګورو نو باید موږ 2 سکنده قانون په ځان تطبیق کو. ور خپل ویلي چې ډرای ویدر دی، صحیح ده، باران نشته دی، هوا پاکه ده، باران نه دی، واوره نه ده، نو څومره فاصله باید مخکې موټر سره موږ وساتو؟ 2 سکنده. او چې کله باران وي بیا 4 سکنده، او چې کله واوره شوي وي بیا 20 سکنده. نو when checking your gap فاصلې ته وي. when checking your gap from the vehicle in front کله چې مخکې موټر سره موږ خپل فاصله معلومو یا واټن ورته وي. خسه واټن. When checking your gap from the vehicle in front. when checking your gap from the vehicle in front کله چې مخکې موټر سره موږ خپل فاصله یا واټن ورته وي. واټن ډیسټنس ته وي. In good conditions, the 2-second rule can be. You wish to turn right ahead. Why should you take up the correct position in good time? To allow other drivers to pull out in front of you. To give a better view into the road that you're joining. To help other road users know what you intend to do. To allow drivers to pass you on the right. You wish to turn right ahead. Why should you take up the correct position in good time? تاسو چې کله ښي لاس ته تاویږئ ولې باید مخکې د مخکې په صحیح ځای کې خپل موټر ودروئ؟ You wish to turn right ahead. Why should you take up the correct position in good time? کله چې تاسو ښي لاس ته تاویږئ ولې باید مخکې د مخکې په خپل ځای کې ودرېږئ؟ اوس که دا وګورو ګوره ښه دغه 2 موټرې دي، ښي لاس ته تاویږئ، دا شین موټر ستاسو دی. آیا دا صحیح ولاړ دی او که دغه بل صحیح ولاړ دی؟ یو دغه دی او یو دا دی. دا صحیح نه دی ولاړ ځکه دا باید ښي لاس ته نږدې وي تر څو د نورو موټرو کولی شي چې په دې چپ طرف ته دې اوورټیک یې کړی وي. دغه شین موټر چې دی دا اولنی دا صحیح ولاړ دی. ولې صحیح ولاړ دی؟ ځکه دا چې دی دا چې کوم ځای کې ولاړ دی دا د نورو موټرو سره کومک کوي تر څو هغوی ته په دې چپ طرف ته اوورټیک وکړي. نو دا کوم ځای کې چې ولاړ دی دا د نورو موټر سره کومک کوي. دی پوهیږي چې دا ښي لاس ته تاویږي نو دی کولی شي چې په چپ لاس دې واوړي. نو دا د نورو موټرو ترافیک سره کومک کوي تر څو ترافیک روان اوسیږي. نو جواب به څه شي؟ To allow other drivers to pull out in front of you تر څو نورو موټرو ته اجازه ورکړي چې مخې ته یې راوځي. To give a better view into the road that you are joining تر څو کوم سړک ته چې نوځي تر څو هغه سړک ښه صحیح وکتلی شي. To help other road users know what you intend to do تر څو نور چې په دې سړک باندې نور کوم ډرایوران دي هغوی سره کومک وکړي چې هغوی پوه شي دا څه کول غواړي. To allow drivers to pass you on the right تر څو نورو ډرایورانو سره کومک وکړي تر څو ښي لاس ته مخکې شي. ګوره ها جواب یې صحیح جواب څه دی؟ To help other road users know what you intend to do. نو که ته په صحیح ځای کې ولاړې نو ته هغه نورو موټر ډرایورانو سره کومک کوې تر څو هغوی پوه شي چې ته څه کول غواړې. نو که ته ښي لاس ته ستا موټر ودرولی نو هغوی پوهېږي چې ته ښي لاس ته تاویږي هغوی کولی شي په چپ لاس ته نه مخکې شي. نو که ته فاصله نه پرېښي نو هغوی خو بیا نشي کولی تا نه واوړي، د هغوی ته دې مخه بنده کړي. نو جواب یې سي To help other road user know what you intend to do. Intention غوښتنه یا څه کول غواړې or یا what you want to do. نو ته د نورو ډرایورانو سره هم کومک کوې تر څو هغوی پوه شي ته څه کول غواړې. If you wish to turn right into a side road,
Take up your position in good time. Move to the center of the road when it's safe to do so. This will allow vehicles to pass you on the left. Early planning will show other traffic what you intend to do. What should you do if a vehicle pulls out in front of you at a junction? Swerve past it and sound your horn. Flash your headlights and drive up close behind. Slow down and be ready to stop. Accelerate past it immediately. What should you do if a vehicle pulls out in front of you at a junction? کله چې په جنکشن کې تاسو یو موټر یو دمې مخې ته راوځي نو باید تاسو څه شی وکړئ جنکشن چوک کې یا رنډ اباوټ کې یو موټر یو دمې ستاسو مخې ته راوځي نو باید تاسو څه شی وکړئ What should you do if a vehicle pulls out in front of you at a junction? نو باید موږ څه شی وکړو Slow down and be ready to stop. باید خپل موټر ورو کړو او تیار اوسېږو تر څو ودرېږو کله هم چې داسې کار وشي نو باید هیڅکله هم غوسه ونه کوئ ځان به کام ساتئ تر څو اکسیډنټ سره مخامخ نشئ Slow down and be ready to stop. Try to anticipate What should you do if you're driving a slow-moving vehicle on a narrow, winding road? Keep well out to stop vehicles overtaking dangerously. Wave the vehicles behind to come past you if you think they can overtake quickly. Pull in when you can to let the vehicles behind overtake. Give a left signal when it's safe for vehicles to overtake you. What should you do if you're driving a slow-moving vehicle on a narrow winding road? تاسو باید څه شی وکړئ کله چې کم سرعته موټر تاسو چلوئ تاسې موټر د سره د کم چې سپیډ کم وي on a narrow winding road narrow تنګ سړک ته وایي winding چې دی سیده سړک نه تاو راتاو سړک چې وي هغې ته winding road وایي کوم چې سیده نه وي نو داسې سیده سړک نه دی تاو راتاو سړک دی او تاسو او هغه هم تنګ سړک دی کوم ځای کې چې دوه موټرې یو بل نه نشي تېرېدی او تاسو سره داسې موټر دی چې تیز نه ځي سلو مووینګ ویهیکل دی داسې موټر دی چې تیز نه ځي نو تاسو باید څه شی وکړئ حتما تاسو که داسې سلو مووینګ موټر در سره کوم چې وروځي نو باید کوم ټرافیک چې شاته درپسې راځي باید هغې ته اجازه ورکړئ تر څو تیر شي نه نو باید تاسو څه شی وکړئ pull in when you can چې هر کله کولی شئ یو طرف ته شئ to let the vehicles behind overtake تر څو شانه چې کوم موټرې دي هغه تاسو نه مخکې شي نو pull in when you can چې هر کله کولی شئ سیټ ته ودرېږئ to let the vehicle by letting اجازه ورکولو ته نو to let the vehicles behind overtake تر څو اجازه ورکړي شاته ټرافیک ته چې درنه مخکې شي If you're driving a slow-moving vehicle along a narrow road, try not... When should you flash your headlights at other road users? When showing that you're giving way. When showing that you're about to turn. When telling them that you have right of way. When letting them know that you're there. When should you flash your headlights at other road users? کله تاسو کولی شئ چې د خپل موټر فلش لایټ استعمال کړئ د نورو خلکو دپاره ګوره د موټر فلش لایټ او هارن موږ په هغه صورت کې استعمالو کله چې موږ څوک په خطر کې اچوي اوس یو کس موټر په موږ باندې را روان دی ته فکر کوې چې هغه ډرایور نه دی خبر نو ته به هغه څنګه خبرې نو فلش لایټ هم استعمالولی شي او هارن هم استعمالولی شي تر څو هغه کس خبر کړي چې تاسو هلته یاستئ to when letting them know that you are there چې کله تاسو چاته خبر ورکوئ چې تاسو هلته کې یاستئ نو تاسو هله باید فلش لایټ استعمال کړئ وجه څه وه وجه دا وه چې کله هم څوک په خطر کې اچوي نو هله کولی شي هارن استعمالول او د فلش لایټ استعمالول په هغې صورت کې موږ کوو کله چې څوک موږ په خطر کې اچوي نو موږ دا فلش لایټ وو یا هارن استعمالو تر څو کس خبر کړو چې موږ هغه ځای کې یو او که بل څوک استعمال کړي نو د هغې هم دا مطلب دی چې هغه تا ته خبرداری درکوي چې هغه کس هغه ځای کې دی
No, when letting them know that you are there, چې کله موږ چاته خبر ورکو چې موږ هغه ځای کې یو. You should only flash your headlights to warn others of your presence. Why is it dangerous to travel too close to the vehicle ahead? Your engine will overheat. Your mirrors will need adjusting. Your view of the road ahead will be restricted. Your sat-nav will be confused. Why is it dangerous to travel too close to the vehicle ahead? ولې دا ډیر خطرناک دی چې کله مخکې موټر سره موږ خپل فاصله کم وساتو. مخکې موټر موږ نه روان دی او موږ ورسره ډیر نږدې ډرایو کوو، نو دا ولې خطرناک وي؟ Your view of the road ahead will be restricted. که موږ ډیر نږدې مخکې موټر ته ور نږدې شو، نو مخکې سړک به موږ ته نه ښکاري، مخکې ځای به موږ ته نه ښکارېږي. Your view of the road ahead will be restricted. او یو بل جواب هم د دې سوال دی، که مخکې موټر ته موږ ډیر نږدې شو او خاص کر چې غټ موټر وي، نو هغه غټ موټر ډریور چې دی هغه موږ په خپلو شیشو کې نشي لیدلی. نو چې کله غټ موټر سره موږ فاصله وساتو، نو په هغه وخت کې کولی شي موږ په خپلو شیشو کې په اسانۍ سره وکتلی شي. Tailgating is the term used when a drive. You're driving along this road. What should you do if the red car cuts in close in front of you? Accelerate to get closer to the red car. Give a long blast on the horn. Drop back to leave the correct separation distance. Flash your headlights several times. You're driving along this road. What should you do if the red car cuts in front of you? تاسو په دې سړک باندې ډرایوینګ کوئ، دا سور موټر یو دمي ستاسو مخې ته راغی، لکه شانه درنه رامخکې سو او یو دم ستاسو مخې ته راغی، نو باید تاسو څه شی وکئ؟ You're driving along this road. What should you do if the red car cuts in close in front of you? Cuts in close چې درنه مخکې سي یو دم درته مخې ته راسي، هغې ته cuts in close وي، یو دمي مخې ته راتلو ته cuts in close وي. نو په داسې حالت کې باید موږ څه شی وکړو؟ Drop back to leave the correct separation distance. باید موږ راوروسته شو تر څو د سور موټر سره محفوظه فاصله وساتو یا خوندي فاصله ورسره وساتو، تر څو موږ هم سیف یو او هغه هم سیف یو. Drop back to leave the correct separation distance. راوروسته سئ تر څو خوندي فاصله ورسره وساتئ. There are times when other drivers make incorrect oil-judged decisions. You're driving at night on an unlit road. What should you do if you're following another vehicle? Flash your headlights. Use dipped headlights. Switch off your headlights. Use full beam headlights. You're driving at night on an unlit road. What should you do if you're following another vehicle? تاسو چې کله د شپې په هغه کم سړک باندې ډرایوینګ کوئ چیرته چې بیخي لایټونه نه وي. انلیټ هغه سړک ته وي چیرته چې رڼا نه وي. لیټ چیرته چې رڼا وي، انلیټ چیرته چې رڼا نه وي. تاسو په داسې سړک باندې ډرایوینګ کوئ چیرته چې بالکل رڼا نه وي، مطلب دا چې سټریټ لایټ نه وي، هلته د سړک هغه لایټونه چې وي هغه بالکل نه وي. What should you do if you're following another vehicle? تاسو باید څه شی وکړئ کله چې یو بل موټر پسې شاته روان یاستئ؟ ګوره که دې کې مخکې دلته خو ویلي دي چې مخکې تاسو نه بل موټر روان دی، که په دې سوال کې دا نه ویلي چې مخکې د بل موټر روان دی، نو پوهېږي جواب بیا څه شی و؟ که سوال داسې وی چې تاسو په داسې سړک باندې ډرایوینګ کوئ چیرته چې بیخي لایټونه نشته دی، نو په هغه صورت کې بیا موږ کم لایټونه استعمالولی شو چې مخکې موږ نه بل موټر نه وی. بیا به موږ پوهېږي کوم یو استعمالول، بیا به موږ فل بیم استعمالول، فل بیم هیډ لایټس. خو چونکې دلته په دې سوال کې ویلی دي چې مخکې د موږ نه موټر روان دی. What should you do if you're following another vehicle? نو تاسو باید څه شی وکړئ کله چې یو بل موټر پسې شاته روان یاستئ؟ نو کله چې یو بل موټر پسې شاته روان یاستئ،
تاسو فل بیم نشي استعمالولی ځکه دا ډیر تیز وي د هغې سترګو کې لګیږي نو بیا موږ کوم استعمالو ډیپټ هیډ لایټس اوکې دا په ذهن کې یاد ولرئ چې کله تاسو د شپې ډرایوینګ کوئ او په سړک باندې سټریټ لایټس نه وي او مخکې درنه بل موټر هم نه وي نو په هغسې صورت کې موږ فل بیم استعمالو ښه دا کوم چې څلورم نمبر دی خو چونکې سوال کې دا ویلي دي چې مخکې موږ نه بل موټر روان دی نو ځکه موږ ډیپټ هیډ لایټس استعمالو او دا هم ذهن کې یاد ولرئ چې ډیپټ هیډ لایټس فرنٹ لایټس او هیډ لایټس دا ټول یو شی دي دا د مخکې لایټونو ته هم دغه یو نوم اخلي If you follow another vehicle, Which colour follows the green signal at a Puffin crossing? Steady red. Flashing amber. Steady amber. Flashing green. What color follows the green signal at a Puffin crossing? Puffin crossing کې د green signal نه وروسته کوم یو لایټ راځي پر ټولو لایټونو کې کو پافین کراسینګ وي کو هر یو کراسینګ وي د گرین نه وروسته همیشه چې دی سټیډي امبر راځي گرین سټیډي امبر او ریډ دا په ټولو ټرافیک لایټونو کې هم دا یو ترتیب لري ښه د گرین نه وروسته به همیشه سټیډي امبر او د سټیډي امبر نه به همیشه وروسته ریډ وي او د ریډ نه وروسته به ریډ ان امبر وي بیا د ریډ ان امبر نه وروسته گرین کیږي ریډ ان امبر گرین امبر ریډ red and amber green amber red نو green پسې همیشه steady amber راځي او که چاته هم Puffin crossings have infrared sensors that detect when که چاته هم د ټرافیک لایټ په دې ترتیب کې مشکل وي کوشش وکړئ کله چې هم بار په سړک باندې استئ چې کله خپل وګورئ دا ټرافیک لایټ چې بدلیږي کنه نو دا چې خپل وګورئ ستاسو بیا ذهن ډیر بیا درنه نه هیریږي نو کوشش وکړئ چې دې کې درته مشکل وي نو چې کله هم بار یاستئ خپل وګورئ بیا نه هیریږي درنه What should you do to avoid fuel spillage? Check that your tank is only 3/4 full. Check that you've used a locking filler cap. Check that your fuel gauge is working. Check that your filler cap is securely fastened. What should you do to avoid fuel spillage? باید څه شی وکړو چې تر څو موږ نه پټرول یا ډیزل په سړک باندې تل نشي ونه غورځېږي What should you do to avoid fuel spillage? څه شی باید وکړو تر څو موږ نه پټرول یا ډیزل په سړک ونه غورځېږي Check that your filler cap is securely fastened. Check that your filler cap is securely fastened. تاسو باید دا یقیني کړئ تر څو هغه د تیلو ټانکۍ دا کوم سر چې دی دا هم صحیح بند کړی وي Check that your filler cap is securely fastened. Securely fastened صحیح بند کړی وي filler cap چې دی هغه د تیلو ټانکۍ سر چې هغه ته filler cap نو وګورئ چې هغه هم صحیح بند کړی وي When learning to drive, it's a good idea to practice filling your car with fuel. Ask your instructor. What will happen if you follow this vehicle too closely? Your brakes will overheat. Your fuel consumption will be increased. Your engine will overheat. Your view ahead will be reduced. What will happen if you follow this vehicle too closely? که دې موټر ته موږ ډیر نږدې ډرایوینګ وکړو نو څه شی کیږي که داسې موټر ته موږ ډیر نږدې ډرایوینګ وکړو نو څه کیږي یعنې که داسې موټر ته موږ ډیر نږدې شو مخکې سړک موږ ته نه ښکاري نه یعنی که ډیر موږ نږدې شو موټر ته نو بیا مخکې سړک موږ ته نه ښکاري نو د دې د وجې باید موږ ورسره فاصله وساتو تر څو مخکې سړک موږ ته ښکاره شي نو what will happen if you follow this vehicle too closely څه شی کیږي چې موږ دې موټر ته ډیر نږدې ډرایوینګ وکړو
your view ahead will be reduced. مخکې سرک چې دی هغه به درته بیا نه ښکارېږي. مخکې په لید کې به مو کمی راشي. Your view ahead will be reduced. Staying back will increase your view of the road ahead. This will help you to see any hazard. You're waiting in a traffic queue at night. How can you avoid dazzling drivers behind you? Use the parking brake and release the foot brake. Keep your foot on the foot brake. Balance the clutch with the accelerator. Use the parking brake and foot brake together. You're waiting in a traffic queue at night. How can you avoid dazzling drivers behind you? تاسو د شپې You are waiting in a traffic queue at night. تاسو د شپې په قطار کې ولاړ یاستئ. کیو قطار ته وي. Traffic ډیر دی. traffic jam دی. نو تاسو په قطار کې ولاړ یاستئ. How can you avoid dazzling drivers behind you? تاسو څنګه کولی شئ تر څو ستاسو د موټر لایټونه شاته چې کوم traffic تاسو پسې دی ستاسو د موټر لایټونه د هغې سترګې ونه وي. نو ګوره ښه کو بریکونه چې موږ کله استعمالو یو فوټ بریک موږ استعمالو یو هینډ بریک استعمالو. صحیح ده. نو چې کله موټر موږ په د شپې په قطار کې ولاړ یو او ټرافیک ولاړ دی لکه نه موو نه کوي نو کوم لایټونه باید موږ استعمال کوو. اوس کو ګورو ګوره ښه دې دواړو کې کم لایټونه تیز دي. دا دویم چې دی دا فوټ بریک دی او دا پاسنی چې دی هینډ بریک دی. نو موږ باید کوم یو استعمال کوو؟ موږ باید دا اولنی استعمال کوو. وجه څه ده؟ تر څو ځکه د دې رڼا دومره نه ده دا دویم کو استعمال کو فوټ بریک کو استعمال کو دې سره چې کېږي د خلکو سترګو کې دا لایټ لګېږي. نو دا صحیح نه ده. باید دا موږ استعمال نه کوو. باید موږ فوټ بریک استعمال کوو یا پارکینګ بریک. سوري فوټ بریک چې دی دا تیز دی. پارکینګ بریک چې دی تیز نه دی. هینډ بریک یا پارکینګ بریک چې دی هغه تیز نه دی. فوټ بریک لایټونه چې دی هغه ډیر تیز دي. دا د کوم د خپې بریک چې دی د دې لایټونه تیز وي. نو باید فوټ بریک موږ استعمال نه کوو. موږ پارکینګ بریک استعمال کوو کوم چې دا پاسنی دی. او وجه دا ده ځکه فوټ بریک لایټونه چې ډیر تیز دي. نو باید فوټ بریک استعمال نه کوو. پارکینګ بریک استعمال کوو. بله لومړی زه وجه څه وه چې تر څو د موټر لایټونه د چا سترګې ونه وي. نو کوم یو باید موږ استعمال کوو؟ Use the parking brake and release the foot brake. باید پارکینګ بریک استعمال کوو. ریلیز پرېښودو ته وي. او ریلیز د فوټ بریک باید فوټ بریک پرېږدو. فوټ بریک پرېږدو او پارکینګ بریک استعمال کوو. انکې لکه چې تا غلط کړی و. تا ویلې یوز د پارکینګ بریک اینډ فوټ بریک ټوګیدر. تا ویل دواړه استعمال کوو. دواړه نشو استعمال ولې ځکه فوټ بریک چې دی ډېر تیز وي. نو باید فوټ بریک استعمال نه کوو. یوازې پارکینګ بریک استعمال کوو. دې ته مو خیال وي ګوره ښه چې کله تاسو ټیسټ ته لاړ شئ کیدای شي هلته جواب یوازې دا ورکړی وي چې یوز پارکینګ بریک. لکه دا نورې ورسره نه یې لیکلی چې اینډ ریلیز د فوټ بریک. نو باید ستاسو په ذهن کې لکه دا وي چې سوال یې څه شی کړی. سوال داسې ده اوس د شپې په قطار کې ولاړ یاستئ کوم بریک باید موږ استعمال کړو تر څو زموږ د موټر لایټونه شاته د کوم ډریوران چې دي د هغې سترګې ونه وي. نو باید تا ته پته وي چې باید موږ پارکینګ بریک استعمال کوو. وجه هم درته پته وي پارکینګ بریک ولې ځکه د پارکینګ بریک لایټونه چې دی تیز نه وي. نو کوشش وکړئ چې په مفهوم یې ځان پوه کړئ په ټول دغه باندې چې د دې څه معنا ده وجه څه شي ده. In queuing traffic, What should you do when a person herding sheep asks you to stop? Ignore them as they have no authority. Stop and switch off your engine. Continue on but drive slowly. Try to get past quickly. What should you do when a person herding sheep asks you to stop? کله چې تاسو نه څوک چې رمه ورسره وي میږي ورسره وي چوپان وي ورته څه چوپان بزګر شپونکی
او هغه سره چې دغه اوري ورسره یا رمه ورسره تا ته وی چې ودرېږه نو باید تاسو څه شی وکړئ باید ودرېږئ وجه څه ده ځکه چې ځناور دي نه نو باید ودرېږئ stop and switch off your engine باید ودرېږئ او موټر دې بند کړئ stop and switch off your engine If someone in charge of animals asks you to stop, you should do so and switch off your engine. Animals are unpredictable and startle easily. When should you leave a 2-second gap between your vehicle and the one in front? When it's raining. When it's dry. When it's icy. When it's foggy. When should you leave a 2-second gap between your vehicle and the one in front? کله باید مخکې موټر سره موږ 2 سکنډه فاصله وساتو when it's dry او چې کله واوره شوي وي ګوره چې کله واوره شوي وي بیا به 2 سکنډه فاصله موږ ساتو how many seconds when it's snow په واوره کې به 2 سکنډه ګاپ وي well done په واوره کې 20 seconds دي ښه 20 seconds واوره کې دي 2 seconds dry 4 seconds wet and foggy fog او wet چې دی 4 seconds دی 2 seconds dry 4 seconds wet and foggy 20 seconds icy no 2 seconds when it's dry In good, dry conditions, a driver needs to keep a distance of at least 2 seconds. You're in a one-way street and want to turn right. Where should you position your vehicle when there are 2 lanes? In the right-hand lane. In the left-hand lane. In either lane, depending on the traffic. Just left of the center line. You are in a one-way street and want to turn right. Where should you position your vehicle when there are 2 lanes? The one-way street کې اول ته چې دي 2 لینه دي او ته غواړې چې ښي لاس ته تاو شي نو په کوم لین کې باید واوسېږي سوال باندې پوه شئ one-way street دی اول ته 2 لینه دي او ته غواړې چې ښي لاس ته تاو شي نو باید په کم لین کې اوسېږي okay see نو دا one way street ده صحیح ده او تاسو غواړئ ښي لاس ته تاو شئ نو په کم لین کې باید موږ واوسېږو اوس که دغه ښي لاس ته تاوېدې او ته په دې لین کې یو ښي لاس ته تاوېږي دلته چې لاړ سې او ته ښي لاس ته تاوېږي نو دلته چې کوم موټرې ولاړې دي ته د هغې مخه بندې نو ته چې کله ښي لاس ته تاوېږي باید په ښي لاس لین کې چې چپ لاس ته تاوېږي باید په چپ لاس لین کې اوس ته سوچ وکړه اوس که ته د دې ځي نه چپ لاس ته تاوېږي که نه نو ته د دې مخه بندې که نه بندې لکه ته د دې ځي نه چپ لاس ته تاوېده او د دې چپ طرف نه خلک ښي لاس ته تاوېده نو بیا خو نه شو تاوېدی نو چې څوک ښي لاس ته وي باید ښي لاس ته تاو شي چې ښي لاس ته تاوېږي نو باید په ښي لاس لین کې په دې لین کې تر څو په اسانۍ سره ښي لاس ته تاو شي او که چپ سایډ ته تاوېده نو باید چپ طرف ته لین کې وي تر څو په اسانۍ تاو شي اوس که ته چپ طرف ته تاوېده او په دې لین کې وي نو ته چې دی د دې کوم دې طرف ته چې کوم موټرې دي د هغې مخه دې بندوله نه پوه شوې پرې No, so it's A in the right hand lane, exactly. نو تاسو به دې ته خیال کوئ چې کله تاسو او سوال کې دا ویلي دي چې you are in a one way street and want to turn right. سوال کې ویلي دي تاسو په one way street کې یو ښي لاس ته تاوېږئ نو باید تاسو په ښي لاس لین کې اوسېږئ نو همیشه کوشش کوئ چې سوال صحیح وایي کېدای شي تاسو هلته لاړ سئ اول ته یې ویلي وي چې you are in a one way street and want to turn left
نو بیا به جواب چی بیا به جواب دا دویم وي نو سوال به صحیح وای نو بیا به جواب ته ورځئ او چونکې دې کې ویلي دي چې ښي لاس ته تاویږئ نو د دې د وجې دا in the right hand lane باید په ښي لاس لین کې موږ واوسیږو When you're in a one-way street and want to turn right, you should take up a... Which instrument panel warning light would show that headlights are on main beam? Which instrument panel warning light would show the headlights are on main beam دې کې کوم لایټ موږ ته دا ښایي چې لایټونه په مین بیم باندې دي ګوره داسې دی دا مین بیم یا فول بیم دا چې دی لیفت انډیکیټر دا فالټ ان د بریکینګ سیسټم او دا چې دی hazard warning lights دا د hazard warning lights fault in the braking system that's left indicator and that's full beam main beam yeah full beam okay You should be aware You're driving behind a heavy goods vehicle. What should you do if it signals left but steers to the right? Slow down and let the vehicle turn. Drive on, keeping to the left. Overtake on the right of it. Hold your speed and sound your horn. You're driving behind a heavy goods vehicle. What should you do if it signals left but steers to the right? You're driving behind a heavy goods vehicle. Heavy goods vehicle که موټر چې ډیر وزن بار کړی وي هغې ته heavy goods vehicle وي تاسو یو درون موټر پسې شاته روان یاستئ What should you do if it signals left but steer to the right? تاسو باید څه شی وکړئ چې کله دا درون موټر چپ طرف ته اشاره ولګوله signals left چپ طرف ته اشاره ولګوله but steers to the right خو موټر یې ښي لاس ته بوتلو ګوره څومره چې غټې موټرې دي هغې چې کله چپ طرف ته تاویږي اول به موټر ښي لاس ته بوځي تر څو هغې ته فاصله پیدا شي یا ځای پیدا شي چې موټر راتاو کړي نو غټ موټر چې څومره دي چې ښي لاس ته تاویږي نو ښي لاس انډیکیټر بیا لګولی خو موټر به چپ طرف ته بوځي تر څو فاصله ورته پیدا شي نو غټ موټر چې کم طرف ته تاویږي موټر به هغه مخالف طرف ته بوځي تر څو ځای ورته پیدا شي نو په داسې صورت کې باید موږ څه شی وکړو کله چې یو غټ موټر پسې موږ شاته روان یو چپ طرف ته سیګنل یې لګولی دی خو خپل موټر ښي طرف ته بوتلو نو باید موږ ترې راوروسته شو تر څو اجازه ورکړو چې هغې تاو شي نو slow down and let the vehicle turn باید موږ خپل سپیډ راکم کړو تر څو اجازه ورکړو چې تاو شي slow down and let the vehicle turn Slow down and let the vehicle turn. large, long vehicles need extra room when making turns at jump. You're in a line of traffic. What action should you take if the driver behind is following very closely? Ignore the driver behind and continue to travel within the speed limit. Slow down, gradually increasing the gap between you and the vehicle in front. Signal left and wave the driver behind to come past. Move over to a position just left of the center line of the road. You're in a line of traffic. What should you do? What action should you take if the driver behind is following very closely? ته په traffic کې یې مخکې در traffic دی په هغې کې ته روانې شاته موټر چې دی What action should you take if the driver behind is following very closely? باید ته څه شی وکړې کله چې تاسو پسې شاته کوم موټر چې را روان دی هغه ډیر نږدې دی شاته موټر د سره فاصله نه ده ساتلې نو په هغسې صورت کې باید تاسو څه شی وکړئ You're in a line of traffic. What action should you take if the driver behind is following very closely? Following very closely معنی دا چې ډیر نږدې تا پسې در روان دی نو باید په هغسې صورت کې موږ څه وکړو Slow down, gradually increase the gap between you and the vehicle in front. باید په ورو ورو مخکې کوم موټر چې دی هغې سره موږ فاصله زیاته کړو او وجه څه شی ده چاته پته شته دی ولې باید مخکې موټر سره موږ فاصله زیاته کړو وجه دا ده ځکه
کو موږ مخکې موټر سره فاصله زیاته نه کو او مخکې موټر یو دم بریک ووي لکه اوس مخکې موټر سره 2 میټره فاصله موږ ساتلې ده صحیح ده که هغه مخکې موټر بریک ووالو نو موږ یوازې 2 میټره لرو تر څو خپل موټر ورو کو او چونکې شاته موټر ډیر نږدې دی نو موږ خو دومره ټیم نه لرو چې موږ څنګه هغه چې څنګه بریک وو موږ 2 میټره کې موږ هم ورپسې زر بریک وو تر څو هغه موټر بچ کو شاته موټر خو هسې هم رانږدې دی نو بیا چې کېږي شاته موټر نه موږ ځان نشو بچ کولی شاته موټر هم وهي نو باید موږ څه شی وکړو که 2 میټره فاصله مخکې موټر سره وي باید دا فاصله موږ زیاته کړو موږ 10 میټره کو تر څو هغه مخکې موټر بریک ووي نو موږ 10 میټره لرو نو موږ به یو دم خپل موټر نه ورو کوو دا شاته موټر چې دی هغې نه به موږ ځان بچ کولی شو نو په 10 میټرو کې موږ په ورو ورو خپل موټر ورو کوو تر څو شاته موټر موږ ونه وایي پوه شئ په دغه باندې د چې وجه څه ده چې موږ خپل سپیډ باید د مخکې موټر نه راکم کو slow down gradually increasing the gap between you and the vehicle in front باید په ورو ورو مخکې موټر سره موږ خپله فاصله زیاته کو Slow down, gradually increasing the gap between you and the vehicle in front. څنګه پوه نه شوې پې You're in a line of traffic. What action should you take if the driver behind is following very closely? ډېر ښه If the driver behind is following too closely, there's a danger they'll collide with. You're traveling at the legal speed limit. What should you do if the vehicle behind approaches quickly, flashing its headlights? Accelerate to make a gap behind you. Touch the brakes sharply to show your brake lights. Maintain your speed to prevent the vehicle from overtaking. Allow the vehicle to overtake. You're traveling at a legal speed limit. What should you do if the vehicle behind approaches quickly, flashing its headlight? تاسو د قانون مطابق چې څومره سپیډ وي د هغې مطابق تاسو روان یاستئ تاسو باید څه شی وکړئ چې کله شانه موټر در باندې تیز راشي او فلش لایټ درکړي شاته موټر در پسې ډیر رانږدې شي تیز را رواني او فلش لایټ درکړي نو تاسو باید څه شی وکړئ په هغسې حالت کې باید اجازه ورکړئ چې اوورټیک درنه وکړي فلش لایټ هم دې دپاره درکړی دی تر څو اجازه ورکړي چې درنه مخکې شي نو باید موږ څه شی وکړو په دې صورت کې باید اجازه ورکړو چې مخکې شي allow the vehicle to overtake Do not enforce the speed limit by blocking another vehicle's progress. This will... What type of emergency vehicle is fitted with a green flashing beacon? Fire engine, road gritter, ambulance, doctor's car. What type of emergency vehicle is fitted with a green flashing beacon? کم قسم د emergency موټر به شین لایټ ولري یوازې شین لایټ چې دی یوازې د ډاکټر په موټر باندې شین لایټ وي بس نو یو موټر باندې شین لایټ نه وي د ډاکټر په موټر شین لایټ وي او د ډاکټر موټر نه بغیر چې څومره د ایمرجنسي سرویسز موټرې دي لکه پولیس لکه فایر فایټرز لکه امبولانس لکه بم ډسپوزل سکواډ کوم چې د مین پاکۍ والی هغې دی ټولو چې دی به بلو لایټ ولري بلو څومره چې ایمرجنسي سرویسز دي هغې ټول بلو لري یوازې د ډاکټر د موټر نه د ډاکټر موټر چې دی هغه به گرین لایټ ولري شین او د ډاکټر نه بغیر چې څومره د ایمرجنسي موټرې دي هغې ټول آبي یا آسماني رنګې بلو لایټ به ولري او چې څومره سلو مووینګ ویهیکل دي چې څومره موټرې کمې موټرې چې وروځي لکه ټریکټر شو یا د کورونو نه چې د بینونه وړي د دې شو یا موټروی مینټیننس شو دا ټول چې دی کم چې ورو کمې موټرې ځي دی به ټول زیړ لایټونه ولري امبر چې کم ته وي په انګلیش کې Okay. Now, what type of emergency vehicle is fitted with a green flashing beacon? Doctor. Our fire engine chide blue, road gritter amber, ambulance green. Our doctor car chide the ambulance blue. Our doctor car green. Now, yawazi doctor car chide green light lari.
A green flashing beacon on a vehicle means that You're being overtaken by a long, heavily laden lorry. What should you do if it's taking a long time for it to overtake? Speed up. Slow down. Hold your speed. Change direction. You're being overtaken by a long, heavily laden lorry. What should you do if it's taking a long time for it to overtake? تاسو نه یو غټه لارۍ مخکې کیږي لونګ اوږدې ته وي heavily laden لاري کوم باندې چې وزن ډیر بار شوی یو غټ لارۍ ده او وزن یې بار کړی دی هغې غواړي تاسو نه مخکې شي اوورټیک وکړي خو ډیر ټیم اخلي چې مخکې شي تاسو نه لکه یو غټ موټر دی هغه شانه راغو غواړي چې تاسو نه مخکې شي خو ټیم ډیر اخلي چې مخکې شي نو باید تاسو په هغسې صورت کې څه وکړئ باید تاسو خپل موټر راورو کړئ موټر مرو کړئ تر څو هغه در نظر مخکې شي نو چې وکړئ سلو ډاون a long lorry with a heavy load will need more time to pass you than a car, especially on an uphill stretch of road. Slow down and allow the lorry to pass. Why should you never wave people across at pedestrian crossings? Another vehicle may be coming. They may not be looking. It's safer for you to carry on. They may not be ready to cross. Why should you never wave people across at pedestrian crossing? ولې باید په کوم ځای کې چې پیدل زیبرا کراسینګ وي یا خلک چې پیدل د سړک نه خواوړي ولې باید موږ هغې ته اشاره ونه کړو چې سړک نه واوړي ولې باید موږ چاته ویف چې دی په لاس اشارې ته وي ولې باید موږ چاته اشاره ونه کړو چې واوړي د سړک نه Another vehicle may be coming ګوره لکه تاسو خو ودرېدلی صحیح ده تاسو ولاړستئ تاسو ولې باید اشاره ونه کړئ ځکه اشاره ونه کړئ کیدای شي بل طرف نه بل موټر راشي بیا نو د دې جوجې کله به م اشاره نه کوئ که زیبرا کراسینګ کې ودرېږئ خلک هلته ولاړ دي باید تاسو ورته ودرېږئ هغې پرېږدئ چې په خپل وخت کې واوړئ بله امکان لري خطر سره مخامخ شي نو another vehicle may be coming کیدای شي بل موټر را روان وي If people are waiting to use a pedestrian crossing, slow down and be prepared to stop. What style of driving causes increased risk to everyone? Considerate, defensive, competitive, responsible. What style of driving causes increased risk to everyone? کوم قسم driving چې دی ټول خلک په خطر سره مخامخ کولی شي یا ټولو ته خطر جوړولی شي کوم قسم driving ټولو ته خطر جوړولی شي competitive ګوره competition مقابلې ته وي یا مسابقې ته competition وي نو competitive کله چې په سړک باندې تاسو مقابله کوئ مطلب دا چې ریسینګ یو بل نه مخکې کېدو کوشش یې کوئ هغې ته competitive driving وي نو هغسې driving چې دی هغه ټولو ته خطر جوړوي نو باید هغسې driving موږ ونه کړو what style of driving causes increased risk to everyone کوم قسم driving ټولو ته خطر جوړولی سي کوم competitive کوم چې مقابلې driving مطلب دا چې ریسینګ چې څوک کوي نه هغه ټولو ته خطر جوړوي competitive د competition نه اخیستل شوی دی کوم چې مقابلې معنا ده یا مسابقه Competitive. Competitive driving increases the risks to What does it mean if the signs at a bus lane show no times of operation? The lane is not in operation. The lane is only in operation at peak times. The lane is in operation 24 hours a day. The lane is only in operation in daylight hours. What does it mean if the sign at a bus stop show no times of operation? وای د دې څه مطلب دی کله چې په بس لین باندې ټایمز نه وي لیکلي چې کم ټایم نه کم ټایمه پورې نه وای د دې څه مطلب دی کله هم چې په بس سټاپ بس لین باندې ټایم نه وي لیکلی د دې دا مطلب دی چې دا بس لین 40 ساعته دی 24 hours 7 days a week
لکه دا همیشه د پاره بس لین دی کم کې چې ټایم لیکلی اوس کو دلته ټایم لیکلی وي چې د سار 9 نه تر ماښام 9 بجو پورې نو مونږ کولی شو چې د بس لین دا کم ټایم چې د سار 9 نه د سار د 9 نه مخکې مونږ دا بس لین بیا استعمالولی شو او د ماښام د 9 نه وروسته هم بیا مونږ استعمالولی شو خو چونکې دلته ټایم نه دی لیکلی نو مونږ نشو کولی چې دا بس لین استعمال کو دا ځکه نشو استعمالولی ځکه چې دا 40 ساعته بس لین دی یوازې دی کې بس تلی شي ټیکسي تلی شي او سایکل تلی شي نو چې ټایم یې نو لیکلی د دې دا مطلب دی چې د لین از ان اپریشن 24 hours a day دا یوازې د بس کولی شي 40 ساعته دغلته لاړ شي عام موټر یې نشي کولی The lane is in operation 24 hours a day. Bus lane signs show the vehicles allowed to use the lane and its times of. What must you do when the amber light is flashing at a pelican crossing? Stop and wait for the green light. Stop and wait for the red light. Give way to pedestrians waiting to cross. Give way to pedestrians already on the crossing. What must you do when amber light is flashing at a pelican crossing? کله چې په پیلیکن کراسینګ کې امبر لایټ لګېدلی بندیږي او لګېږي نو تاسو باید څه شی وکړئ ګوره دا په ذهن کې یاد ولرئ چې فلاشینګ امبر لایټ سی امبر لایټ از فلاشینګ امبر لایټ او گرین لایټ چې دی یو دغه لري حکم لري څه چې تاسو په فلاشینګ او په گرین لایټ کې کوئ او ماغه اصول چې دی باید تاسو په فلاشینګ امبر لایټ کې هم په ځان تطبیق کړئ اوس چې فلاشینګ امبر آیا کو سوال راشي چې آیا تاسو په فلاشینګ امبر لایټ باندې موټر تیرولی شئ او که نه شئ تاسو ته څه لګي جواب به څه شی وي نو بل څوک آیا په فلاشینګ امبر لایټ باندې موږ موټر مخکې بوتلی شو او که نه شو Okay, no. Okay. ګوره دا ذهن کې یاد ولرئ چې فلاشینګ امبر لایټ باندې موږ موټر مخکې بوتلی شو فلاشینګ امبر لایټ نه فلاشینګ امبر لایټ او گرین لایټ چې دی یو اصول لري فلاشینګ امبر لایټ هغه ته وي چې کله لګیږي او بندیږي هغې ته فلاشینګ امبر لایټ وایي او دا یوازې په پیلیکن کراسینګ کې وي او دا کله راځي دا د ریډ لایټ نه وروسته فلاشینګ امبر لایټ کیږي صحیح ده او د دې داسې اصول دي چې څه اصول د گرین لایټ وي چې څنګه تاسو په گرین لایټ تلی شئ هماغسې تاسو په فلاشینګ امبر لایټ هم تلی شئ دلته پوهېږي څه شی ویلي دي دلته وایي چې give way to pedestrians already on the crossing څوک چې په سړک باندې وي کراسینګ باندې وي نو باید هغې ته به تاسو اجازه ورکوئ که نه ورکوئ اوس که دا گرین لایټ هم وی بیا به هم تاسو هغې ته اجازه ورکوله چونکې هغې already on the crossing دي ځکه هغې په سړک باندې دي نو ځکه تاسو باید هغې ته اجازه ورکوئ تر څو واوړي خو چې څوک انتظار کوي ګوره دلته دا ګوره give way to pedestrian waiting to cross دا یې نه دی سلیکټ کړی ځکه ضرورت نشته چې ته هغې ته ودرېږي چې کله فلاشینګ امبر لایټ وي خو چې څوک مخکې په کراسینګ باندې وي already on the crossing نو څوک چې مخکې په کراسینګ باندې وي په سړک باندې وي نو هغې ته به کو ګرین لایټ هم وی تاسو به اجازه ورکوله نو give way to pedestrians already on the crossing پوه شئ په دې باندې یا نو فلاشینګ امبر لایټ او گرین لایټ یو اصول لري په گرین لایټ باندې هم تاسو اله تلی شئ کله چې ستاسو ایگزیټ خالی وي او بل ستاسو مخې ته څوک نه تیریږي په سړک باندې او فلاشینګ امبر لایټ هم هماغه اصول لري تاسو کولی شئ چې په فلاشینګ امبر لایټ تیر شئ خو که ستاسو ایگزیټ خالی وي او مخکې څوک ستاسو په سړک باندې څوک د سړک نه اوړي نه لکه اوس دې کې چې دی دې کې give way to pedestrian already on the crossing
وو داسې سوال راشي چې آیا تاسو په فلاشینګ امبر لایټ باندې تیرېدی شئ نو بلې تیرېدی شئ خو اله تیرېدی شي چې کله ستاسو اگزیټ خالی وي او چې څوک مخې ته نه وي لکه دلته کو ګورئ دلته دا pedestrian چې دي ستاسو مخې ته دي نو pedestrian already on the crossing نو په دې صورت کې خو باید تاسو ودرېږئ ورته تر څو هغې تیر شي Pelican crossings are signal-controlled crossings operated. You're driving on a clear night. Which lights should you use if the national speed limit applies and there's a steady stream of oncoming traffic? Full beam headlights, side lights, dipped headlights, fog lights. You're driving on a clear night تاسو clear night صفا شپې ته وایي چې ورېځې او دغه نه وي تیاره نه وي ډېره clear night لکه سپوږمۍ چې وي clear night پاکه شپه وي which lights should you use if the national speed limit applies کم لایټونه باید تاسو استعمال کړئ کم ځای کې چې national speed limit apply کیږي and there is a steady stream of oncoming traffic او کم ځای کې چې مخامخ نه ترافیک را رواني موټرې را رواني وي نو په هغسې صورت کې باید تاسو کم لایټونه استعمال کړئ شپې ډرایوینګ کوئ او کم ځای کې چې نېشنل سپیډ لیمټ اپلای کیږي اوس کو سنگل کریج وی وي نو هلته به نېشنل سپیډ لیمټ 60 وي او کو ډوال کریج وی وي هلته به سپیډ لیمټ 70 وي نو تاسو باید کم لایټونه استعمال کړئ کله چې مخامخ نه موټرې را روانې وي فول بیم ساید لایټس ډپټ هیډ لایټس فوګ لایټس کوم باید موږ استعمال کو ډپټ هیډ لایټس همیشه ډپټ هیډ لایټس دي یوازې په هغه صورت کې موږ فول بیم استعمالو کله چې د شپې موږ ډرایوینګ کوو او په سړک باندې سټریټ لایټس نه وي او مخکې د موږ نه موټر نه وي نو موږ فول بیم استعمالو او بل فوګ لایټس چې دی هغه چې کله فوګ وي غبار وي نو هلته بیا موږ فوګ لایټس استعمالو د دې نه بغیر همیشه چې موږ دی هغه ډپټ هیډ لایټس یا فرنٹ لایټس یا ډپټ هیډ لایټس استعمالو Use the full beam headlights only when you can be sure that you will not. What should you do if you're being followed by an ambulance showing flashing blue lights? Pull over as soon as it's safe to do so. Accelerate hard to get away from it. Maintain your speed and course. Brake harshly and stop well out into the road. What should you do if you are being followed by an ambulance showing flashing blue light? تاسو باید څه شی وکړئ چې شاته درپسې امبولانس را روان وي او بلو لایټ هم لګولی وي نو په هغسې صورت کې باید څه شی وکړئ چې کله بلو لایټ لګولی وي نو باید تاسو هغې ته اجازه ورکړئ تر څو درنه مخکې شي نو جواب به څه شی وي pull over as soon as it's safe to do so چې هر کله خوندي وي محفوظ وي او تاسو په خطر کې نه ځان نه اچوئ یا نه پریوځئ نو هله تاسو کولی شئ هغې ته اجازه ورکړئ تر څو درنه مخکې شي pull over as soon as it's safe to do so تاسو ودرېږئ یو طرف ته که خوندي وي pull over as soon او زر تر زره څومره زر تر زره چې کولی شئ او سیف یاستئ خوندي نو په تاسو باید اجازه ورکړئ تر څو مخکې شي Pull over as soon as it's safe to do so. Pull over in a place where the ambulance can. What's the minimum time gap you should leave when following a vehicle on a wet road? 1 second. 2 seconds. 3 seconds. 4 seconds. What's the minimum time gap you should leave when following a vehicle on a wet road? کله چې په لوند سړک باندې تاسو ډرایوینګ کوئ نو مخکې موټر سره څومره فاصله باید وساتئ یا څومره واټن ورسره وساتئ What's the minimum time gap you should leave when following a vehicle on a wet road? Wet road, لوند سړک 4 seconds. Dry 2 seconds. Wet 4 seconds. Foggy 4 seconds. Icy 20 seconds. Water will reduce your tires' grip on the road. The safe separation gap of at least
driving a car that has a diesel engine. What can a loose filler cap on your fuel tank cause? It can make the engine difficult to start. It can make the roads slippery for other road users. It can improve your vehicle's fuel consumption. It can increase the level of exhaust emissions. You're driving a car that has a diesel engine. What can a loose filler cap on your fuel tank cause? تاسو موټر چلوي کوم چې ډیزل انجن لري تاسو که د تیلو دا ټانکۍ سر چې دی دا صحیح بند نه کوي نو هغې سره څه شی کیدی شي تاسو پوهیږئ دې کې د ډیزل انجن ولې ډیزل انجن یاد کړی دی پټرول یې نه دی یاد کړی پوهیږئ وجه څه شی ده ولې ډیزل انجن یاد کړی څه وجه کیدی شي د ډیزل د موټر انجن ستاسو موټر ډیزل انجن لري د تیلو ټانکۍ سر چې دی هغه صحیح بند نه کوي نو هغې سره څه شی کي ګوره پټرول چې دی هغه ډیر سپک دی هغه چې پټرول چې تاسو بار کیدئ او سر یې کولاو کوي هغه خپله الوزي ختمیږي خپله هغه دومره سپک دی دغه چې دی ډیزل چې دی غوړ دی ډیر درانه دی غوړ دی نو د هغې د وجې چې دی ډیزل خویږي لکه اوس چې په سړک پټرول واچې په هغې څوک نه خویږي هغه ډېر سپک دي او ډیزل چې دی هغه غوړ دی ډېر نو هغه چې په سړک واچې په هغې باندې په اسانۍ خلک خویدلی شي نو د دې د وجې دلته د ډیزل انجن منشن کړی دی نو چې تاسو موټر ډیزل انجن لري او د هغې د تیلو ټانکۍ سر صحیح بند نه کوي هغې سره چې کېږي که خو حتما ډیزل په سړک باندې غورځېږي او ما تاسو ویل چې ډیزل غوړ وي نو چې هغه غوړ وي نو هغې سره خلک خویږي It can make the road slippery for the road user دا چې دی سړک خوی کوي د نورو خلکو دپاره It can make the road slippery for other road users. Diesel fuel can spill out if your filler cap is not. Which type of crossing allows cyclists to ride across with pedestrians? Toucan, puffin, pelican, zebra. Which type of crossing allows cyclists to ride across with pedestrian? په کوم قسم crossing کې سایکل والا کولی شي بل طرف ته د پیدل خلکو سره واوړي cyclists to ride across ګوره ښه ride across سایکل والا کولی شي په هر crossing کې تیر شي خو په toucan crossing کې چې دی په دې کې هغې ته ضرورت نه چې د سایکل نه راښکته شي په سایکل ناست هغې کولی شي بل طرف ته واوړي په نورو کراسینګونو کې چې دی هغې مجبوره دي سایکل نه راښکته شي سایکل ځان سره کش کړي بل طرف ته ښه نو دا فرق وي په نورو کې هم کولی شي چې هغه استعمال کړي خو هغې کې باید د سایکل نه راښکته شي سایکل همداسې ځان سره کش کړي ولې حتما د خلکو د سیفټي د وجې به خو ټوکن کې کولی شي چې په سایکل ناسه بل خوا واوړي په دې نورو کې نشي کولی چې په سایکل ناسه بل خوا واوړي هغه نورو کې باید سایکل نه راښکته شي ځان سره یې کش کړي نو ټوکن ګوره دې لفظ ته چې موږ وګورو ټوکن دوه کولی شي نو هغه دوه څوک دي یو سایکلیسټ او یو پیډسټرین A toucan crossing is designed to allow pedestrians and cyclists to cross at the same time. Look out for cyclists approaching the crossing at speed. Explain. ما خو تا ته وویله چې toucan crossing ګوره ښه او بل دا د کوم ځای کې چې toucan crossing وي هغې هلته به د سایکلیست دپاره خپل دغه هم لګېدلی وي هغه بټن چې وي هغه به هم لګېدلی وي تر څو سایکل والا د دغه نه راښکته نه شي سایکل نه ګوره دغسې بټن لګېدلی وي دا یې ټوکن کراسینګ کې چې دی دغسې بټن وي تر څو د سایکل والا د او هغه چې د دې نورمل لایټونو نه کراسینګونو نه دغه چې وي د کوم ځای کې چې ټوکن کراسینګ وي دا چې لګېدلی وي دا لږ اوچت وي
تر څو سایکل والا ته ضرورت نه چې د سایکل نه راښکته شي یوازې په ټوکن کراسینګ کې سایکل والا کولی شي په سایکل ناس بل طرف ته واوړي په دې نورو کې نشي کولی قانوني لحاظ نه باقي خود خلک کوي Who should obey diamond-shaped traffic signs? Tram drivers, bus drivers, lorry drivers, taxi drivers. څوک باید د ډایمنډ شیپ ساینونه دغه کې د دې اوبې خو اطاعت کولو ته یو شي منلو ته اوبې وي څوک باید دا اشارې ومني ډایمنډ شیپ چې دي دا دغه دپاره دي ډایمنډ دغه ته وي هیرې ته نو د هیرې شیپ چې کوم ساینونه وي هغه باید څوک په ځان تطبیق کړي دا د ټرام ډرایورانو دپاره او بل دا چې ټرام ډرایورانو یو څو نور ساینونه دي پرون هم تاسو ته ما ښودلي وو هغه هم د ټرام ډرایورانو دپاره وي زه تاسو ته یو ځل بیا وښیم که چا یې تصویر نه یې اخیستی نو پکچر یې والی ځکه دا هم د ټرام ډرایورانو دي دا چې دی دا هم د ټرام ډرایورانو دپاره دي یو سوال شته د هغې کې دا راغلی دی چې دا ټرامز must stop نو دا پنځه واړه چې دي دې کې مار یو کیدی شي راشي دا هم د ټرام ډرایورانو دپاره دي یو سکرین شاټ دې والی ځکه کیدی شي دې باره کې هم راسي Okay. So who should obey diamond-shaped traffic sign? That's tram drivers. Tram drivers. These signs apply only to tram drivers, but you should know their meaning so that you're aware of the priority. Which vehicle will use a blue flashing beacon? Motorway maintenance. Bomb disposal. Snow plow. Breakdown recovery. Which vehicle will use blue flashing beacon? Come your motor ba RB ya asmani range lightunu ولري. Bomb disposal من پاکی والا اولی دی بمونه چې خونسا کوي اولی دی ځکه دی د پولیس فورس دغه دی د پولیسانو اداره ده د دې د وجې دی به هم blue flashing beacon ولري او باقی چې دی motorway maintenance امبر snow plow امبر breakdown recovery امبر snow plow کوم موټر چې د سړک نه واوره خوا کوي هغې ته snow plow وي نو bomb disposal نو د ډاکټر موټر چې دی یوازې شین د ډاکټر نه بغیر باقی چې څومره ایمرجنسي سرویسز دی هغه بلو او کوم موټر چې وروځي هغې ټول امبر Emergency vehicles use blue flashing. Okay.